الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد دي جاي بولا خبر على سيد الوا شي نبي كريم عليه الصلاة والسلام تورا أبو دجانا لوركرا أو سبع ابن عبد العزاء دي ورباني قتل كي ويوجلو دي ما دا خبر واجد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كاكا د مجاهدين لوی جنرال حمزه رضی الله عنه دغه شهید شو او درې مده خبر وا چې د نبی کریم علیه الصلاه والسلام یو بل جلیل القدر صحابي حمزه رضی الله عنه دغه شهید شو سورم د ویل شو چې جبل الرمات نه مجاهدین راکته شول او خالد بن ولید غلس کسن یو د شهیدان کړه پنځم د پیغمبر علیه الصلاه والسلام ملګرو له دوه خبره پاتې شوې بلکې څلور یو دا چې د غره طرف روان شو او بعضې ملګري هغه دا و چې مدینې له روان شو درېیم کسان داسې و چې هغوی اصلحان وله په ځمکه کې وښوده څلورم کسم داسې ګروپ هغوی ویلې چې محمد صلی الله علیه وسلم شهید شوی دی مونږ به خامخا ځان شهیدل وو شپږم ابلیس داسې اواز وکړ چې هلکه وروسته خواله راشي نو صحابه خپل مابین کې ګډوډ شو سختي مو یو بل معلومات نه کېدو چې دا څوک دی او دا حذیفه رضی الله عنه فرمایي چې ما ډېر اوازونه وکړه چې زما پلار او پلار خو لیکن چې زما خبره وانورېده زما پلار شهید شو د مجاهدینو نه کله کله داسې هم واقعیت کېږي او شوي دي انس مې نظر پکې ویلې چې یا سعد زه د احد د غره نه د جنت بوی ګورم تقریبا اتیا مرمۍ یغه شي ولګېدو دا هم پکې شهید شو ثابت ابن دحدح دا ویلی چې محمد صلی الله علیه وسلم بکم دین قربانی شوی راخو لکه تاسو هم صاحب قربانی کړو خالد ابن ولید مخې له ودرېدو هغه پیراله دیم شهید کی نبی کریم علیه الصلاه والسلام هغه یا د غره په طرف باندې روان شو یا باید ماسره ماته کې رسول الله بهادر انسان د ملګرو له ویلی چې دا ماسره به ماتو ملګری روباس گیر دی دین ورسبه بی طلحه ابن عبد الله او سعد بن ابي وقاص دا غدوم ملګری وسره پات شو نن درس کې به دا خبرې چې کله دا ملګری راکته شو د جبل الرومات نه اگر کله الله نبی ورته ویلو چې لکه نه برازه که مرغانو موږ تختولو او که د دې دشمنانو اسونه په موږ باندې راخته او که موږ هغه ماتول یا د هغه غنیمتونه موږ اخسته تاسو به برقرار اوسئ خو اجتهادي مسله او ملګری راکته شو سلوي نبی کریم علیه الصلاه والسلام به کې زخمیم شو او دا قشان ډیر ملګری شهیدان هم شو خاص کرا لس کسان د جابر سے د عبد الله سے په قیادت کې غم لاړل دنه لمن چې دا کم تکلیف ورشه دا غل دي ملګرو د اجتهاد د وجه مناسب خدا او رسول الله د خپل ملګری سخت تحدید کړی وی چې ګوره تاسو ما دلته کینه ولې ولې راکته کې دی زما خبره مونږ منل د امیر خبره مونږ منل او په خپل سر باندې اله مونږ لم تاوان راګو ځان لم لیکن قران کې الله رب العزت د صحابه او سمره کرام کوي صحابه زموږ رب العالمین باندې ډیر ګران دي رسول الله لا فرمای وی دا الله پر رحمت باندې لن تلهم ته خلق له نرم شوي ک ته شرط بد زبانه وي او سغزړې وي لن فد من حولك دا ملګری بسان تختی دي لوي لیکن دا څه خپل رانه وجه دا چې نرم انسان دي او دا د رسول الله تربیته کې شګور د زما د دې بندگانو سره ډېر نرمي کوي ملګری د مجاهدین دي ساوته وشوا دوی ملامت نه کې شرک ګور مال zarar ورشدو او دا ورشدو ملګری شهیدان شو دا څنګه څنګه لکه باز انسان به تهدید خلق له ور کوي څلور صفاتونه ورته ذکر کړو دا څلور صفاتونه باید په امیر کې موجود دي زموږ په محمد رسول الله کې موجود وو اول صبر دویم عقل مندي دریم د الله په بندګانو باندې شفقت او څلورم کې استه اخلاق او رسول الله کې دا ټول صفاتونه موجود وو کې استه اخلاق به کې وو شفقت د الله په بندګانو باندې کو عقل مندي به کې وو صبر خو څنګه رسول الله منه ځکه هغه امام الصابرین دي د صبرناکو انسانانو امام قران کې الله فرمایي چې دې خلکو سره مشورې کوا دستا ملګری دی یا رسول الله خیر دې کده مسله وشو قران کې الله بل ځای فرمایي ولا قد عفا قسم الله کړه دې الله اسمار قسم چې د صحابه ټول ګور ما معاف کړی دي د ټول صحابه نو څنګه الله راضي دي ټول صحابه کرام در جنت ولای دي کله دې په دې ما بین کې د څومره مشاجرات راغلي او څومره مسائل راغلي دي تاسو په دې باندې گواشه چې قران کریم کې رب العالمین قسم کړي په خپل قسم کړي چې زما دې قسمی صحابه الله امام معاف کړی دي نو چې الله به شی باندې قسم وکړي هغه باره کې به څوک چرته غلط عقیده لري شي سوال خوارج او شیګان نو اق انسان شغل شیګان اولاد شغل شیګان
نہ دومره متاثر شوی لري چې محمد رسول الله د ملګرو عظمت او توصیف په یوه ځای کې کیسه لري پټک مې لیکي چله کدا خبره ته ولیکي او د څنګه کوي عبد الله بن عمر رشاد عثمان رضی الله بارک ته پوښو کې په وحد کې منډه کړي غنه دا کړي وی او به ورته چې بدر کې خاصر هم نه وو وی او درې مې ورته ویلي چې ګور رسول هغه دی به کې هم نه وو وی او خو کېنه اوس صلح د هدیبه کې څوار لسو مجاهدونو چې د بیعت رسول الله سره وکي په سر شندنه باندې هغه د عثمان بن عفان په سر په بدر کې چې کله دا پاتې شو رسول الله ورته ویل چې زما لور مریض ده او تاسو مازومي دغه حفاظت کوو تعالی به مستقل سهم د غنیمت د بدر درکم د رسول الله په امر پاتې دي او په احد کې چې دا کومه مسله راغلي ورب العالمین قسم کړي چې ټول صحابه ما معاف کړي نو ستا پیسې چې زما الله یوسف معاف کړي او ته به کلک نه کړي چې نه دري معاف نه دي د دې وجنه علماء داري کلی دي کچرت د يهود نه سوک د پوسو کې چرګه بتاوس کې عزت من خلک سوک دي د موسی ملګری عليه السلام کنه سوارو نه سوک د پوسو کې چرګه بتاوس کې عزت من خلک سوک دي د عيسى ملګری خو کده دې امت د منافقانو نه پښتنو کې جستاسو په امت کې خراب خلک سوک دي د محمد رسول الله ملګری دا دور د الله دشمنان دي د محمد رسول الله دشمنان دي د رسول الله د صحابه مشران د اسلام سند دي صحابه صحابه سره شکل انسان بغض لري یا ساتي بده کې به ایمان ني امام المدینه امام مالک رحمت اللہ علیہ فرمائی وی چکل پہ انسان منشپتی رشی قرطبی دی وایت پتا شکی دی نقل کردی او یو کس را اوچت شو در رسول اللہ دیو ملگری سر در زری پاندازہ بنا دوران اولا رلوی دا سڑے کافر دی او مالفی کی ارد برخی نشتا بس کافر دی دا یو سوک زمانگ اللہ پہ ولید کی واقعی زمانگ اللہ پہ دوستانہ کی واقعی اللہ تی رازی دی الله جنتی کړی دی په دنیا کې د جنت زیر ور کړی دی او رسول الله الله انتخاب کړی دی او ته وای چې نه عمر لبه کې داسې دی او عثمان لبه کې داسې دی او علی لبه کې داسې دی او ما به کې لدا سي دا سړی قرآنی او د رسول الله د احادیث نه معلومیږي چې د ایمان نه خلاص دی د بی ایمان دی د رسول الله ملګرو سره ایمان دا محبت لرل د زمنګ ایمان امام بخاری پرې باندې باب کې دی دوی مبه کدا وشو د الله نبی شکل بدیجه کې معاشره ونه ملګرو لوي چې आवाज کومي ورده ملګرو را وې دې خو راشه اې د الله بندگانو کافرانو معلوم کې چې الله محمد صلی الله علیه وسلم بدی جانب کې رضا په یو طرف کې وو گزارونه په شروع کړه پیراغلا یو ګروپ په شراغه د الله نبی دې ملګرو لوي لوي چې څو به دې خلکو مخې لوي درېږي دا بس ما سره پاږي دنیا کې جنت کې او یا بدا جنتی نه کسان بدیجه کې موجود د انصار یو کس راغی یا رسول الله وېزه هغه چې وړاندې شو شهید شو بل کس راغی وېزه هغه هم شهید شو دریم کس وړاندې شو هغه شهید شو څلورم کس وړاندې شو هغه شهید شو پنځم کس هم شهید شو شپږم وم کس عمر ابن یزید ابن سکن هغه زخمی شو د محمد رسول الله ملګرو له مخې له شهر اورو حدیث کې راځي رسول الله په کوبه باندې دغه سر مبارک خود لري او اخري سلګي وي نو طلحه ابن عبید الله له ویلو سعد بن ابي وقاص لا وي قسم په الله چې ملګرو موږ سره بالکل انصاف ونه کی یو شهید او بل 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 دا څنګه چې زړه زړه نه لاړه در رب العالمین ملاقات لا لکه باز انسانان دا خبره کوي چې کله درد منیش طلحه ابن عبید الله ورته پاتې شو هغه محمد رسول الله دی پاک ولدا اق انسان دی ابو محمد چې د اسلام په اولنی رهبرانو کې دی د عمر ابو بکر رضی الله عنه واسطه باندې ایمان راوړی دی د عمر بن خطاب شپږم کس په شورا کې د الله نبی فرمایي وې کوم سړی چې وګوري چې د زمکه په سر باندې جنتی او شهید ګرځي وي هغه طلحه دی د الله بخلی ری طلحة الخير طلحة الجواد طلحة الفیاض عشره مبشره وکړي تقریبا سلوش په تکلو په عمر باندې وفات شوه ری او دومره اوچت کمالی صحابي دومره مندار انسان مو چې دویش دیرش لکه درهم او دویش لکه دینار ته پاتې شو بلکې د سترو سره بیرونه ته پاتې شو خود الله په دین باندې مسو دی هیڅ التفات نکاو ابو بکر چې ورته ورسې ویلي وی طلحه قسم په الله چې بجنه کې تا تعمیرو نزان نه جوړ کړو هوري دې ځان له برابر کړی عائشہ بھی فرمایو چې کله ابو بکر د احد غزا ذکر کول به قسم په الله قسم به وکي او به ویل چې د احد ټول ورسې به هغه تر حو غټل ځان له تقریبا او تقریبا نه دیرش مرمۍ لګیدل او غش دا دوه کوتي موالو تلی وی وشت نو ویل حس وش ویل رسول الله ورته ویل لو قلت بسم الله لرفعت کل ملائکه ک بسم الله دې چرته ویل ته ملائکه به تو چت کړي وي رسول الله د ملګرو تربیت کو حدیث کې راځي چې کله انسان دوکه شونه دا و چې شیطان خوار شي د شیطان دومره غټیږي لکه کوټه او چې کله ورته وایي بسم الله یا ذکر وکي دومره خواريږي لکه مچ سعد بن ابي وقاص هغه وجه ته وشتل کوا زما مور خپل سن قربان هغه د خپل گردنې خلاص کړل ملګر لوي ټاپونه گردنې راخلاص کړي چې ولي دوی وشتل کول فدا کبي و ام زما مور خپل سن قربان ابو اسحاق اسم کو نیلا
اولنی شاہ سوار دے اولنی فردار دے محمد رسول اللہ دے مستجاب الدعوات دے دوا وکلو پومر بانے وفات شوی دے دا فارس علاقی دے جنگ کماندان پاتے شوی تقریبا 215 حدیث تی نقل دی دا مدینی منوری نوران دے ومیلا دلتے والا قو قیق دا غیزے کی دا کور بنگلہ و پاک پلا بنگلہ کی بیدا وفات شو دریم اپی کداوش ویشی برسول اللہ مانی یسو کسانو سخت قوی عملیت شروع کلا گیر شو پیوزے کی دا اللہ نبی معلومی کیشی لکا بدیجے کی دے او دشمنان چکلا مرکزی سڑے پیوزے کی معلوم کیو بیچو سم طاقت و قوائی وسلی غیزے لڑاولی عدبی بی ابی وقاس پنامو بانی و بدترین انسانو چی دار سعد بن ابی وقاس رو رمو خدا پا مسلمانانو کی لوی رہبر واقع پا کافرانو کی وی اغٹ کامری رواق سو دا محمد رسول اللہ خوال راغی نبی کریم علیہ السلام پا دی مخبانی ویشتو حدیث کی راجی ویچے کلی ویشتو رسول اللہ روح غرزو را پریوت دالان دی شنڈا مبارک دیم زخمی شوا او دنن غاکون مرمات کرد دویم کس عبداللہ ابن شہاب آغا چو اور بندراتو شو بیتق عدب ابن ابی وقاس دی حاتب ابن ابی بلتعبی ہو جلو سعد ابن ابی وقاس پسی دیر کشو کسی کاغد اللہ دا پار دلال دشمن سر بی دشمنی کولا وی کس ما رو دیزا پسی ورزم خو حاتب ابن ابی بلتعور تا مخامو شاقی تیسرو والو لکا ابو بکر سیب دخول بچی پسی کش کردو عمر رضی اللہ پخول ماما بانی ورد انگلی و مصاب ابن عمر ویلو چیز ما دا ورور کلک و تاڑی مور دیر مندر تا سولا بوجر پیسی در کی دا دلال پار وران و دلال پار جوڑ دیو مستقل عبادت تی قرآن کریم پا دی موضوع لگی دی یو بل کافر راقی عبداللہ ابن شحابہ غسرت تورا و کمری محمد رسول اللہ پا دی تندی بانی ویشتو چی پا تندی ایویشتو نا رسول اللہ تندی نیوی نروان نکلی دریم کافر جزا بی ایمان امرانو دی عبداللہ ابن شحاب اونور کافران امسی بیلان دی عبداللہ ابن قمی اپنا او بانی اوبل کافر واقع چی کل راقی دی محمد رسول اللہ دی اوگیل دشو گزار ورکی خو رسول اللہ دو زر زغلی اچولی وی چی ایوان میں شوا دی اوگینا درد منو دلہ نبی بکر ورمائی اللہ سکی خو ملگر روی جدا جمعی سخت درد کئی زکر دل دا سخت قوی گزار ورکڑی ہو دویم کرو چی دا کافر ورمائی در رتاو شو عبداللہ ابن قمی آ دا نبی کریم علیہ السلام مخل زغر ورسی چی گزار ورمائی ہوکی انو دا وسپنی ورماتی کنو دا رسول اللہ بدی غاکونو کی دنن ورماتی شو غاکونی پی مات کنو اور دا وی ویلی چی خوص حانا ابن قمی آ والا یا محمد از ما گزار ویزا ابن قمی ایما رسول اللہ ورطوی لیش اللہ را ٹوٹے ٹوٹے کا تا خوزر ریا درد من کرم اما قو چیزا بی بغرے کی سرگڑی بزید سر اولی یو غرسانی بزاو چیلیو شاقا ورطا غصف شو واسا بورطا خراب شو نسی وی والا ٹوٹے ٹوٹے کے ویلن دیرو غرس مردار شو نو بدی وقت کی ویش دا مسئلہ ورطا وکرنو سلورم اپی کداو شو عبداللہ ابن شہاب ویلی ویلا نجو تو ان نجا که محمد نن بچ شو بزبا ویزان مل کم صفان ورده ویلی ویتا شرمی که نستان بده خواه که دیخو گزار پی اوکا کلا وی قسم پا اللہ چا اللہ اسمون پتینو سلور کسانو قس کرو چا رسول اللہ منگو او وجنو سعد رضی اللہ فرمائی ده محمد رسول اللہ بده خواه که دو کسان ولارو ده سکون جامو ولی جبریل و بالمیکایل و بیا ما ونیلی دل اللہ بس دار علی گلی و ابو عمر الراحب بنا بانی و کافر و ده رسول اللہ بده شاکی کند استلی و ده اللہ نبی ورسته که دو او جنگیم کون خوش کل ده کند لڑا برابر شنو پی کری نو چه محمد رسول اللہ بس که ور پریوت چه پریوتو دیکم دیر درد من شو پینزم طریقه داو شو چه ملگیری ورطر آجام شو اول کس چه ورطر آور شو در رسول اللہ خوال ابو بکر رضی اللہ ورطر آغی ابو عبیده بن جراح ورطر آغی سرد کتابونی لگی که انه تویرا ویدش در آروانو تا بدا گمان کولی که شاہین چه ورطر خوال رزی عمر ابن خطاب ورطر آور شدو مصب ابن عمر ورطر آور شدو ابو دو جانر رضی اللہ ورطر آور شدو مالک ابن سنان ابو سعید خدری پلار ورطر آور ام عماری وزنانو نصیبانو ویدا غم ورطر آور شدو محمد رسول الله گیرا واچولا دوی ویلو چې موږ ټوټي ټوټي شو چې الله نبی وزخمی نش هغه په دې منځ کې راګر یا ګرچا به رځه صحابه تاو شو شپګم په کدا وشو ملګرو د نبی کریم علیه الصلاه والسلام نه دا وس پنی استلی زکه دا خودونه بالکل باندې خله کې د شور مات کړی غاخونو کې درې مخې غاخونو خو کې دې طرف دا ما شول دا ما شول وکله چې دا ورنه ګرچا به راونه دوی تاو شول دوی ورنه استل نه ابو بکر رضی الله عنه وړاندې شي زتی دا وس پنو باسم ابو عبیدہ بن جراح ورته راغه ورته ویل چې یا بابا کرد الله د پاره زه تعالی قسم در کوم د الله په نامه باندې لری شه جزیتی رو باسم لری شه تا وی چې کله نشته د الله سره رسول الله لري درد دا معلومات هغه شه لګي چې کله بده شو اخی سړی شریک ورته ویل چې مالو بده باندې درد رشي وی زه بده غاکونه به در نرو باسم وی چې کله ابو عبیدہ بن جراح د خپل شام اوروند کړه چې رښتون دومره قوی وو چې د رسول الله غاکونه خمات ما شو د ابو عبیدہ بن جراح غاکونه شام مو وتله چرا اوس شو داخلي دي وین نړه کا شو ابو بکر ورته بیر اورانه شي بیر ورته شي ابا بکر د الله لپاره تعالی قسم در کوم د الله په نامه باندې لری شي زتی رو باسم بیم
ودا بل شمه وروان دکړه شکل د محمد رسول الله دا بل کړی رساله ودا غوونه مرمات شو دا شمه مرداغه شو د رسول الله سره سخت مینه و کله چې انسان محمد رسول الله سره مینه نه لري د عبادت کې بخوندم نه ذکر عبادت خون پدی باندې جوړی کې مخلوق له شکایت مکوا د الله رضا په ارس کې روان دکړه رسول الله سره مینه لري پدی برځ کې چې الله زمنګ رب دې اسلام زمنګ دین دې محمد زمنګ نبی دې پر دې زنانه باندې نظر بن ساتي حرام بنو خوري اخلاص مزان کې پیدا کی ایمان په قیامت ایمان پر رسول ایمان په تقدیر التوحید د الله دشمن سره دشمنی د الله دوستان سره دوستان پر رسول الله کې ټول صفاتونه دې محبت موجود و کامل شجاعت پکې او حسن پکې او ظاهر او باطن برابر و چې لرحمی د خلق سره کولا نبو عبیده بن جراح به شکل ذاتي رئیس سید خپلین مين روان شوی محمد رسول الله خپل مخنه د ویني پاکولی ملګرو لوي ویله کیفا څنګه کامیاب شي هغه خلک چې هغه خپل پیغمبر د مخنه د ویني روان کی دا به څنګه کامیاب شو د پیغمبر سره دومره خبره کړي چې قول لا اله الا الله اے خلق لا اله الا الله وي ودي دشمنانو په صدا کارونه وکړه چې شاور باندې دا کونه مات کړو چې بده وګو باندې ولا چې بده سر باندې زخمی کی چې بده بالکل دا اوس باندې بده غاکونه کې ور پرې کوي رب العالمین ایتنا نازل کړه ليس لك من الامر اذا الله نبی ګوره خیرونه کی وی ویل پیغمبر علیه الصلاه والسلام ناشنا انسان دی وی اللهم اغفر لقومي فانهم لا يعلمون یلا زمری قوم ته بخنه وکړه نه پوی کستا قدر چرته پیژندلې اوس ما قدر پیژندلې قسم په الله چې دوه بس ما مخه نه ودرې دی اللهم اهد قومي الله زمری قوم له هدایت وکړه وجد هذا داخل نه ما پیژنې نه تا پیژنې زمرا ملګری پیژنې په مې گزارونه وکړه او د څه گزارونه شي دښمنی گزارونه او سخ گزارونه اسباب د هدایت مخ کې درس کې ویل شي چې سړی به مونږ کوي جهاد به کوي قران له بکینی کعبه حج له بزی ان عبادت به کوي د محمد رسول الله صلی الله علیه قوی ایمان او د الله فضل د الله سره محبت او رب العالمین رحمت به دا دعاګانې ورته وکړي و ما پکې به دا و شو پیغمبر علی السلام ملګرو له ویل شي اسما ملګرو دا ما سره ما ته و ملګرو بالکل درست سره وی ویل یا معاشر المسلمین اے مسلمانانو کعب سے فرمای وی اول دا आवाज ما ورده وی دا ملګری د شي پیرا جمع شولا لکه سړی شیخ خپل مشر دا واړه بشکرا جمع کیږي نه درش ملګری رسول الله صلی الله علیه وی ویل وی دا کما سره ما ته اوس موږ ملګری دنه نه ګیری دي نو اتمه مسله به کیدار اله چې په دې ځای کې عبد الله ابن قمی ایو आवाज کړي او چې الا ان محمدن محمد ما وجلو دا واز وی وی کده دوه وجنه یو وجدا وش په دې ځکه د رسول الله باندې قوي قوي گزارونه وکړه په دې اوګه باندې په دې سر باندې په دې مخ باندې د دې دماغ د څه شو چې رسول الله ما وجل دې یو د مې ابو سفیان له اطلاع ورکړه وی امر مورته وجلو مرکزی سره مې قتل کې لاړو دویم دامنه چې رسول الله په دې خو کې مصعب ابن عمر او دغه شکل بالکل د محمد رسول الله سره برابر و د رسول الله وزیر خارجه و ده اغه له جنډه ورکړه په دې کې لاس کې نه ولې چې گزارې په کې په چپ لاس ونی ولا چې بیا ور باندې گزارو کې بیا پرې سینې کې ونی ولا چې دې گزار په کې جنډه شي پر وطن علي بن ابي طالب لاس کې واخصتا نو اغه رسول الله سره مشابه و ده د ګمارو کې چې بس محمد وجل صلی الله علیه و سلم او دا لاړو ودا اواز وکي لیکن لله الحمد رب العالمین محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم په دې کې لویه مسله دا وشو چې مسلمانانو باندې امتحان نه هم مسله او کافرانو دا خبر و چې دا جنگ لکه کمزوري کې سور کې وجد رسول محمد صلی الله علیه و سلم موږ دشمن دی وغه هم وجل نور سکو نور د کافرانو دومره تعرض نه کوي خو کار دا کو چې کم ځکه مجاهدونو زخمین او اغه وجل رسول الله باندې چې د کعبه کافرانو نظر ورغې نو به روان شول سعد ابن ابي وقاص ورته ګوند اول او جنگ شروع شي طرح ابن عبد الله بس بیره وچه رسول الله لوچه ما بده ډال کړه نه اوسه مخې ورته ډال ونیو به چې د الله نبی په کده بخله غشي وشته رسول الله بس د خپل استر کې وچه دولي او کاته چې د غشي په کم ځای کې ورته وچه رسول الله لا طرف راسک ایت الله رسول ازما مور پلاس نه قربان سر مو چته وشونه لګي زما د سینه سر پر سینه سپر دې کنه سر بو چته نه قبدی کی طلحه ابن عبد الله دومره قوی وله کی شده به هوش شه به هوش شونو ابو دو جان رسول الله دی حسین راغه لکه مرغا رسول الله چوری دو چې دشمنانو را گیر کړی پیغمبر علیه السلام د خپل مخ ور واړو د خپل سینې د رسول الله مخ ور واړو ول چې غشره ته شاو ور واړو ول وی دومره گزارونه ابو دو جان او خاړو حتا سوره جلده ک جلد القنفز وی تا بده شي ګمان کو چې د ابو دو جان د شاده شیدا لکه دشکون شه دا چې موږ تاسو په خله باندې یادو شکون کې د انیغ نه خوشي وي د ابو دجانه د شابه چې شکه تل چا د ګمان کول شي بالکل شکون دي شکونه او د الله نبی له چې سره وشه توما رسول الله ویلي ملګرو لا ودونکم اخاکم طلحه دا خپل طلحه د ورور والدي جنوي دغه سره زخم شي د امن ځای له بوسي لسمه په کده وشه شو شاسوار راغه په دې ځای کې عثمان ابن عبد الله
چې محمد رسول الله کله ویل چې لکه دا په دې ځای کې نو بس اسی پیروانو اراده دا و چې تر اور باندې هوام او دا قتل کوم شهید کوم د شه کند واشه اسی په دې کې را پرې وته ویدل ته حارث رضی الله یو صحابي چې هغه راو دنګل دا اسی په کومانی ولو دا سړی او اراده دا لرل چې بده باندې توري گزارو کوم خواږه خو جابر ابن عبد الله یو بل کافرو هغه راغی عبد الله ابن جابر اسمن سور چې هغه توري گزار پر حارث باندې کې حارث شهید شهارس کله شهید شونه بده جنا چې باغه ورو ده انګل عبد الله ابن جابر هو رسالتي التو غرزو او قوي جنگ روان ده بده کی ای ولا سم فیک داو چې رسول الله اراده ده لرل چې دا جنگم کو دری غشي مات لندې مات کړي وي او ملګری مثل ملګری مرشد کولو جنگم کو درغه کمالو نو د شیو کمر لمه خامه خو درو رسول الله اراده وشه بده زه پورته وخیجم خو چې کوشش کوي رسول الله نشو خطی یو خدای الله نبی دا باډي مضبوطه باډي وا او بل شخص گزارونه خړلې وړ دی اوګه باندې گزار خړلې او په سر گزار خړلې او په غخونه باندې گزارونه خړلې وړ تو الحبیب عباد الله ورته راغی ته الحور ته یا رسول الله ته نشه خطر اسما په دی اوګو باندې را سور شه به ورته اوګي ورکړې چې اوګي کړه ورکړې رسول الله زاند چې نیخې پورته غږی کې رسول الله فقط اوجب الطلحه وی قسم په الله الطلحه بیا ځنه جنت واجب کی چې هغه کله پورته وخته نو دولسمه په کې بګه دا او شو ابی ابن خلف د یو کافرو رسول الله نبی په مکه کې ویلي وی دا اسم سر پر ساتل دی په باندې خرچه کوم چې دا ور باندې وښنم د الله نبی په جواب نه کوځي شری شری جواب کار نه دی وی ګور دا اسم سر پر ساتل دی د الله نبی ویلي وی زه ان شاء الله سبا قتل کوم وی دا روان وی وی الله نه جو تو ان جا محمد وی کچر ته محمد نن بش ګور بالکل زه ژوند دی پات نشم زه مرشم ملګری ویل یا رسول الله د تاسو سره خپل کسان را لړل را روان د مخله نو ورسول الله نبی ورته پری دی مخه ورته خلاص کړي وی هم د شنه جدي را روان اوس غره کې ځان پټ کړو دا سره دا شنه هر سال چې کله نږدې راغی نو رسول الله ونی زره واقعا صحابه فرمایي وی دومره خوشا کې تاو کړه چې موږ د محمد صلی الله علیه وسلم د خوانه لری شو وی موږ ورشي په موږ باندې اوس گزارونه کې موږ نه وښنی چې گزارو کې به تک مری کې اوالو ویشتو چې وی ویشته هغه د اصل پری ودو دا سره باندې شروع لګه وای چاورته زاری ما دریدلې څومره چې دی والی دی وی قسم په الله چې زبر دینه مړکیګه موجه دا چې مال محمد صلی الله علیه وسلم ویری دی زب تا وژنم زوس مړکیګه مته چې دومره یقین دو رسول الله په خبره باندې دی عینات پکې وو بعض انسانانو له حدیث کوم معلومی چې لکه دا عمل رسول الله په حدیث باندې ثابت دی او دا کوم ملګری چې دا عمل کې دا رسول الله په حدیث کې شته اې دوی سره دښمنی دار محمد رسول الله سره دښمنی د خوځت کې راغلی کله په یو شمه رات کوه کله په بل شمه رات کوه کله په بل در کافر انسان عادت زده مخکې درس کې ویل شوی و د حق مسلې نه چې سړی محرمي کې د غیر فرض سلوک وجه یو بګه زد دی زد وې د دې شرم باندې ولا لکه وای ملګر ورته ویلې وی قسم په الله چې د اسما تکلیف د ظلم جز ملي ولا په خلکو باندې تقسیم شي به زما وی د تکلیف ګورې اضافه دی ورنه دومره درد مې صرف راکله چې کله ورشي د دار مدینه منورې نه اتم لې یو لښ مل وړاندې او انت مردار شو وې چې کله مردار شو رسول الله چې ویل ته خبر نه وي نه وی ابی ابن خلف هغه مردار شو ښا وی پورز قیامت بدترین انسان په عذابونه کې سخت عذابونه کې هغه حق انسان نشي پیغمبر راځي چې هغه وښنه وي دا راځي چې پیغمبر وښنه دلیل لري چې پیغمبران وښنه شي ویلي بني اسرائیل مبارک راځي په اورځ ډیر لسو انبیا شهیدان کړو یحیی علیه السلام علال کې زکریا علیه السلام اره کې زموږ د محمد رسول الله د وښنه اراده کړی وی حدیث مشکات په دال دی وی دا ډیر بدترین دغه دی ډیر لسو په کدا وښوا چې جنگ دې سخت جنگ دا واخره کوم د مسلمانانو قبضه وشته الحمدلله کعب رسول الله فرمای کعب بن مالک وې زوته یو وخت دې جنگ دې میدان نه په دې ډډه باندې شوم چې صورت حال معلوم کوي چې صورت حال دې لاندې کاند کی چې جګړه ده وې چې قاسم یو کافر وي غره خپل فوجونه لګیلې ګوره کنن درنه محمد نجات مند کې او نن درنه محمد ملګری بشوا تاوانین یو تاوان ممکنه او سخت مقابله پکاره تر اخرې سلګي مقابله پکاره ده وې دې ته ترغیب ورکو بل خو مې شوکه زو در رسول الله په دې ملګری کې ملګری واغ خپل ملګرو سره خبره کوله د امخې پټکړې و مې نه پېژندو خو راتل راتل د یو بل سره ادوانه مخامخ شو یو خو کافرانو کوم مشر دې بل خو مجاهدینو وې چې کله ورته مخامخ شو اقا مخې چې پټکړې و تور و سره و دومره قوي گزارې ورکې چې بری سری ورته دې کونه ټو پورې وشلو نیمه په یو طرف باندې وګرځو نیمه په بل وې مالې ویل چې کای فرایت یا کعب انا ابن ابو دجانا وی کعب ابن مالک ته صورت حال دی ورته وی زه ابو دجانه ابن محمد رسول الله توره به مارا خصیدا وی ما معلومه کړ چې رسول الله تعالی دا توره درکړی دی یقیني چې ابو دجانه او ته قوی سړی سره د دینه چې د عمله بالکل د شیشو د لکه دا شکون شرمن او دې په اخر کې موږ جګړه کوي موږ قوی او سخت جنگ کوي نو په دې شو وخت کې یو سړی مجاهد او هغه شي قوی د تفختر او د کبر الفاظ استعمال کوي چې موږ الله په خوښيږي په دې باندې رب العالمین خوشاله کیږي
وڅنګ من دکړه زنانو په دې ځای کې راورسې وي امي اماره خو هغه د عبد الله ابن قمي اسره په جګړه کې واقع و عبد الله ابن قمي چې کړه دې زنانو له مخامخ شو نصیب نه میدان دومره قوي گزارې ورکه چې سخت زخم پکې جوړ کړي هغه تر راوغه سودا سړې پیوله خو لیکن زنانو گزار خو زنانو گزاري او هغه صغری ما چې زنه ته بچ چې زنه ته بچ کینو عائشه رضی الله عنها راورسې ده ام سلیم راورسې ده ام عتیه راورسې ده ام اماره په دې کې موجود و ام ایمن د محمد رسول الله مور رضی هغه راورسې ده دوی درې کارونه کول یو کار دا کو چې دوی وبره خسي مجاهدین له بده خلو کې وبره چولې دویم کار دا کو چې مجاهدین د جنگ د ډګر نه لړ کول چې کافرانو شي دا زخمین وال دی وجل او څلورم دا کار کو چې کافرانو مردارانو زخمین بکم ځکه پراته و هغه مردارول یو صحابي فرمایي وي قسم په الله چې عائشه به ما ولیدا دوهوت په غزا کې وي دا غټ غټ مشکلې په دې وګه باندې را چولې و وي دا پیسې به ما ولیدو معنا دا چې ګنګرګان پکې نه و خو لیکن دا کار شو او چې کوم مجاهد وي په دې خلکو کې وبو را چولې چې مجاهد زخمي وي په دې خلکو کې وبو را چولې سنانو کې دومره برخه خاصتا سوال سم په کې به دا و شو دلته یو کافر راغی حبان ابن عرقه ام ايمن چې محمد صلی الله علیه وسلم هغه زې مور ده او دا پلار وینځه ودل پاتې شوی و و هغه باندې گزار وکړي چې کله هغه وښته نو هغه لنګو یو به حجاب شو او هغه پر وته په ډق ډق باندې کافر وخاندل کافرانو ډیر عیاش خلې دي مسلمانانو د دې زنانو نه ای دوی د سپینګرو نه ای دوی د ماشومان نه ای دوی درسګاونو دو والو نه د بابر نه خوند ولې زتون اخلي چې د اسلام تاریخ کله سره مطالعه کی رسول الله صخف شو یو خو خفه به دې باندې شو چې ګور ام ایمن زما دایي وا زما رزه یو نه مور ده هغه وښته او بل به جواب کړه او بل خنده سعد لوي چې ولي د شي وښ په پلاس کې ورته چې هغه مخشه نه وشه سعد سیب گزارو کې چې په کم زمانه ده لګیدل په مکه چې وښته د اصل لاندې وګور زو ده لګې تلل شو او خاص اورت اندام ښکارش او محمد رسول الله د شي بڑا کړه خو خندل دا کړه دا من حتا بدن نواجه ظهور ګور سو سره نه وي حتا چې داخلو دا غکونه مبارک ښکارش شو معنا رسول الله دومره غیرتي زمنګ زنانه وښته وي دي انتقام واخصو چې په کوم ځای وښو په مکه ځای وښته وښو او چې کوم خنداغه کافر دي مسلمانانو په شکړو دغه څنګه خندا محمد رسول الله لیکن هیڅ چرته مغرش خندانه وکړي وي بدد نواجه زه هو د رسول الله دغه کوم مبارک وکاره شو سات سیب لوي ویلي وي فدا کبي و امي اسما مور په لاس سره قربان ساده وي ته مستجاب الدعواتي دی ورته څه کوي ویلي یو ورځ د سات وي یو خل دي عمل د وجنه یو ورته دا ویلو سات سیب ورته ویلو یا رسول الله اسما دواګان نه قبليږي وي کل حلالا ساده حلال خوراک وا بل لو ذکر اغلی قل صدقا اگر که سنه نور باندې علماء کلام کړي دي دلیل په دې چې دعا قبل دور لپاره څو شرطونه حرام نه ځان ساتل اخلاص به انسان کې مخه ممنس کې مخه صدقه ور کې صفا جامع بو واغون دي مخ به قبله لکه او د قشن تشهود په حالت باندې بکینی لسونه بو جوچت کې او تر وګو پورې به روچت کې د الله حمد بو رسول الله باندې درود وای عربي کې دعاګانی وای تکرار به دعاګانو کې وکي درب العالمین نمونه بل الله وسیله کی پیش کی زید دعا بو پیش نی وقت دعا بو پیش نی د الله د حکمت ته مخالف نی مومنان له دعا غان غواړي عاجزی بو بکی کای الحاح بو بکی کای شلم دا ته بکی او به امین بو بکی وای بین لسمه پیکه بکی دا وشوا د رسول الله یو غاردو قطاده ابن نعمان الانصاری هغه په خشبانی ولګیدو په دسترګا دسترګا ته بوټر وتا زخمیش رسول الله ملګری راړو یا رسول الله ملګری زخمی شو خو خپل لاسونو مبارک باندې پیغمبر علیه الصلوات والسلام دستر غا کوتل اور برابر کړ داسې کیسه جوړه شو چې دا قبل استر کېنم کیسه وا د رسول الله پاکي معجزه نه دغه پاکي کرامت شپاله سم پیغمبر کې دا وشو پیغمبر علیه الصلوات والسلام دوه دي غره د ملګری وردان نه کړ ځکه بغیر کې جنگ نه کیږي چې دا کړ وردان نه کړ ډیر وکړ انسانو جنگ هم کو درې لیندې ماته کړې وي او دا ملګری مدنه کول پاره کوله ابو سفیان او خالد ابن ولید دغه سره لوخاته چکله وې خدای نو د الله نه دعا وغوښتله اسباب یې سیمه سره دعا ویلې یا ربي ایز ما ربا دا مناسب نه چې کافرانو دی فنګ باندې د بره شي کله چې بره شو اسلام دې شو ملګری مال وښي کته کا عمر ابن خطاب ویلې دا ډله سره وره دستا او قشم پر تاو شاب سات سبلې چې تب زړه شو ول روزا وې څنګه روزا وې زه تم چې ورسه پی وې واځي ورسه وې چې واځي ورسه چې ګوند اور د سات ماته کړي دا یو کافر په ویشته بده خشي باندې مردار کې سره دې نه چې بخښ سره مرداري ګلا اقا غشه دغه نه وشو دبل کافر پیوشتو هغه مردار کې به دغه نه دغه شنه شو دبل کافر پیوشتو هغه مردار کې دغه خو عمر سي پزره خپل ګروپ وسره ودی خو نه سات سي ورغه وی ایسا کافران دغه میدان نه راکته شو زلی شو تک تدل ولا سم کار بګه دا وشو چې په دې ځکه ابو سفیان هم داري دو چې اسنه جګړه خو ظاهري من غټلې محمد به غالب نشي عليه السلام تیک تک یو خو شو خبره وکي افیکم محمد محمد رکی شو اندیری رسول الله جواب مکوي
افیکم ابو بکر تاسو کې ابو بکر موجود دی ابن ابي قحافه رسول الله جواب مکوي وی افیکم عمر بن الخطاب عمر درکه موجود دی ودا جواب مکوي دا خبر پیغمبر ولی میشه جواب مکوي د بوزدلی مسئله نه و مقصد رسول الله دا چې منګه جواب مونږ نه دا خوشاله شي او چې کله خوشاله شي ورسره به متشن د خفقان زیره ورونه به سخت سره درد مندي او دا درې وړه مشران د اسلام نعوذ بالله من ذلك الاسلام دشمنان دو عمر سره دشمنی کوي شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله فرمایي وي د اسلام د دین شې د ابو بکر رضی الله مبارک دادا رسول الله فرمایي جنت کې مختلف دروازې دي چې څوک کوم عمل کړي هغه دروازه ورته واس کوي ان شاء الله د رسول الله سیرت نور سره د صحابه او سیرت بیانو ابو بکر ورته یا رسول الله د شي څوک وي چې د ټوله دروازې ورته واس کوي او زه امید ساتم چې هغه وتاي بے رسول اللہ فرمائے دے اسلام درس ہوش پیتو خوینے دے چھ بدا اکثر چھا کہ موجو شاغہ بجنت لذین ویدش انسان بھی چھ اکثر خوینے بچائی کی وے آو یا ابا بکر ودا ٹول پتہ کہ موجود تھی عمر ابن الخطاب دا اق انسان دے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرمائے چھ دے اسلام دے دین ویم نم دے سلیری زید عمر ابن الخطاب دے نظر برابر اللہ وحی را لے گلے دا رسول اللہ فرمائے قسمان اور سے چرتا بل نبی ولا کان عمر دا ابو عمر وے او نعوذ بالله من ذلك نعوذ بالله من ذلك اسلام دشمنان شيو خوارج اغوي داوي نعوذ بالله من ذلك وي ابو بكر بچ کوم وكيل پیغمبر بش منس کو دا منافق غاړه کې بوتو او په اسلام کې اول زنا اول وه دتونه شي کړی دی هغه عمر کړی او عمر قرآني جنتی دی قسم په الله عائشه بي فرمایي چې په کوم مجلس کې محمد رسول الله د عمر تذکرې ورشي په دې مجلس کې الله خير واني چي چې په کوم ځای کې د عمر سره محبت سره ونه ساتي قسم په الله چې دا سره بيمان دي عمر دومره اوچت انسان دی دومره قیمتي سره دی خپل مناقب ان شاء الله په خپل ذکر روان دي دا درې کسان مرکزی مشران و رسول الله ابو بکر عمر او کفار هم کوشش کوي چې مرکزیت دی منځوي سي ځکه بده باندې خلک راځي مکیدل دا نور به اسانه دي عمر صاحب غیر اختیاري ورته وي اعوذ بالله اے د الله دشمنا محمد صلی الله علیه وسلم مشون دی ابو بکر مشون دی عمر ابن الخطاب مشون دی او دا درې وړ رب العالمین دې لپاره پر خدای چې تاب ور باندې خفای اته لسمه به خدا او شو چې هغه خفغان خو شو کنه او هو دا خوشوندی دردمن شو کینه دی ابو سفیان ملګر لواز ورکی چې د دې کسان نو تاسو کافی شون دا می ختم کړ نو وی ویلې دې خبره وکړه ډېر خراب خبره وکړه او علو بل وی ویلې هو بل او چتشا دوی بوتو وی ته او چتشا د توحید صادر ومنګ نو ټول کې نور د خیره د شرک صادر ورغه د شي ویلې رسول الله ملګر لو جواب ورکی ځکه پیغمبر د شرک جواب متصل کولو دماغ کی خبر ہے کہ گورا صبر کڑے بدی کے صبر ہونے کے وہ جواب ور کئی ملگور ورتو یا رسول اللہ سورت ہوئے وہ ورتو ہوئے چھ اللہ اعلی و اجل اللہ دیر لوی دیر عزت مند دے چھ دا جواب ہوئے کہ ابو سفیان بے ویلی لن العزا ولا عزا لکم زمون عزا بشتری عزا بابا زمون شتری اگر بس من کو مکونے کے من دے پلانی بابا بواسطہ کامیاب شو رسول اللہ جواب ور کے وہ سوئے لن المولا ولا مولا لکم زمون گا خپل مولا شتا او ساس مولا نشی چھ زمون ولا رب العالمین دی دریم خبر هغه دا وکړه وی خپکیږي وګنه که خپکیږي وګنه خپکیږي او حد کی من اوی کسان به تاسو کې وژل وجدار شي په بدر کې تاسو من اوی کسان وژل او تلکه به تلکه والحرب سجال جنگ خو وکړه کله به من غټو کله به تاسو غټي ابو بکر صاحب ورته ویل عمر ورته ویل دروغ دی ویل یا عدو الله قتلانا فی الجنه وقتلاکم فی النار زمون شهیدان شي وی غل جنت لا بوتلا او تاسو مرداران شي وی غل جهنم په منځ کې پراتري قبل چار شنبه ورځ باندې ژوندو ان شاء الله به بده حمزه رضی الله عنه د جنازې مسله او غنور بیانو رب العالمین دې محمد رسول الله تعالی دې موږ تاسو سره نصیب کی او چې په هر ځای کې د دنیا د اسلام غازی نه الله دې اوچت کی او د اسلام دشمنان رب العالمین ذلیل او رسوا کی به مهم اعلان دادي چې ان شاء الله د درې بجو نه ورسه وسو د ادګاب جمعات کې د شیخ صاحب مشهد سیرت او دوره چې هغه شروع کړو د نن اختتامی پروګرام د محمد رسول الله سره د مینې د اظهار هغه په دې باندې کېږي چې ان شاء الله درې بجې التزان ورسو د غین ورسو در بنزو بجو پورې به هغه اختتامی دعای په هغه دعا کې به ډېر خیرونه یو رسول الله سره د محبت اظهار وشي بل مو امید ده چې رب العالمین په دربار کې قبول ان شاء الله رب العزت تاسو اجر عظیم درکې وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد.